راوي حمام دي ماوي هو الى جنبي ما يعني به سمرت الى صحابي انس بن سرا قال من صغرة الى السنين ولا الى شعرته تذا خير ذا بيختوب قوله وربسي شعب وسمعته يقول من قصده يوم نازع شابتي إلى شعرته فاستخرج قلبي ثم وجد بترس من ذهب مملوءة إيمانا فوزن قلبي ثم حجر ثم وعيدا ثم أتيت بدابة دون القول وفوق الحمار أبيضا لبغلنا ولو ذا حمار نوشتها شابتي وقال له جاره هو البراق يا محمد قال شبنا جدر حكمة من الدبيل دي أو صلور قرأت شبه تطبيق روايات مقبلين دي شبها يدعو خطوه عند أقصى قلبه محمد عليه فانطلق بجبريل حتى تسمع الدنيا السماء الدنيا تفقرات نلت لي شبتي قيل من قد قيل وما قال محمد صلى الله عليه وسلم أرسل إليه قال نعم أرسل إليه طب یہ اضافی خبر ہے جبریل نے وصل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارسل پیدا لیکن اشارت دی تلی اللہ میں علم لے اللہ مختلف بخبل طبیعت نظر آگلے یا جبریل بخبل اقوام نظر آوستے شابا نعم المجيء جاء فوجه فلما خرج بين فيها آدم فقال هذا هو آدم وسلم عليه وسلمت عليه فرد السلام ثم قال مرحبا بالابن صالح والنبي الأنبياء ومتشكلون أرواح أنت ولد ببيت المقدس كي ولا موسى عليه السلام ولد في قبره يصلي مختلف دينه كي دليل شابا ثم صعد حتى تسمع ثانية فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل وما قال محمد صلى الله عليه وسلم قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء ففتح فلما خرجت إلى نعم جاء نوي مجيء راغل شوي مفعول ده وهما إن الخالد قال هذا يحيى وعيسى وسلم عليهما وسلمت فردا ثم قال مرحبا بالأخ صالح والنبي صالح ثم صعد به إلى السماء السادسة قال جبريل قيل وما قال محمد صلى الله عليه وسلم قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء به فوضع فلما خرجت إلى يوسف قال هذا يوسف وسلم عليه وسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ صالح والنبي صالح ثم صعد به حتى أتى السماء الرابعة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل وما قال محمد صلى الله عليه وسلم قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء ففتح فلما خرجت إلى إدريس قال هذا إدريس فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ صالح والنبي صالح ثم صعد به حتى أتى السماء الخامسة والتمس فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل وما قال محمد صلى الله عليه وسلم قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء فلما خرجت بين هارون قال هذا هارون وسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ صالح والنبي صالح ثم صعد به حتى أتى السماء السادسة استفتح قيل من هذا قال جبريل قيل وما قال محمد صلى الله عليه وسلم قيل وقد أرسل إليه قال نعم قال مرحبا به فنعم المجيء جاء فلما خرجت بين موسى قال هذا وسلم عليه وسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ صالح والنبي صالح فلما تجاوزت لك قيل له ما يبكيك قال أبكي لأن غلاما من أمتي أكثر من يدخلها من أمتي ثم صعد به إلى السماء السابعة فاستفتح جبريل قال جبريل قيل وما قال محمد صلى الله عليه وسلم قيل وقد بعث إليه قال نعم قال مرحبا به فنعم المجيء جاء فلما خرجت بين إبراهيم قال هذا أبوك فسلم عليه قال حدثنا قال مرحبا بالابن صالح والنبي صالح ثم رفعت الى سدرة المنتهى فاذا نطقها مثل غلال هجر واذا ورقها مثل هجر دجمنگو عمره يا چاٹو عمره قال هذه سدرة المنتهى واذا ارواح ونهار النهران باطنان ونهران طويلان فقلت قال اما الباطنان فنهران في الجنة واما الباطنان فالنيل والفرات ثم رفع لي البيت المعمور ثم اوتيت بإناء من خمر وإناء من لبن وإناء من عسل فأخذت اللبن فقال هي الفطرة حتى عليها وأمتك ثم فرضت عليه صلوات 50 صلاة كل يوم فرجعت فمررت على موسى فقال بما أمرت قال أمرت ب50 صلاة كل يوم قال إن أمتك لا تستطيع 50 صلاة كل يوم وإني والله خرجت رب الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة فرجع إلى ربك فسمى تخفيف لأمتك فرجعت فوضع عني 10 فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فوضع عني 10 فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فوضع عني 10 فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فوضع عني 10
دا روایت بالمعنى صرف ذکر شوی دی ها. وأمرت ب5 صلوات كل يوم فرجعت وقال منه فرجعت قومت ب5 صلوات كل يوم فرجعت إلى موسى فقال ما أمرت قلت أمرت ب5 صلوات كل يوم قال إن أمتك لا تستطيع 5 صلوات كل يوم وإني قد جربت الناس قبلك وعلت بني إسرائيل أشد المعالجة قسم محنت پکڑے علاج پر جوارح عمل دوئی ہر قسم خواری میں وصل کڑے دا محنت پکڑے دی جبا أسأل والتخفيف لأمتنا قال سألت ربي حتى استحييت ولكني أنظر مسلم قال فلما جاوزته نادى مناد أمضيت فريضتي وخفضت عن عبادي وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو عن كرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه بقوله تعالى وما جعلنا الرؤيا اللهم علمه الكتاب مصداق لے رؤیا باندې چونکہ سوال دے نو ځکه جواب کوي رؤیا عین یا بده ها وريا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليتوسل به إلى بيت المقدس قال والشجرة الملعونة في القرآن قال هي شجرة الزقوم باب وفود الأنصار إلى النبي صلى الله عليه وسلم بمكة وبيعة العقبة وما بيعة عقبة تفصيل تاسو نویل دي یا دلیل جمع رسول الله مبارک په مکه کې او د مدینه انصار راغلي نو په لومبي کال باندې پلسم د هجرت یا پنهم د نبوت نشپک کسان بیا په یو لسم باندې لسم دیر وطن په یو لسم بیا دولسو او په دولسم باندې بیا دری او یا دو یا کسان او عقبه غونډه وا د جمره کبرا سره اوس د غر شاته وا یو غر د هغې شاته اوس حکومت غر نن کړی دی نو مخامخ یو جومات ښکاري را کوټې شا دا ترکیانو جوړ کړو خلک وایي په غر کې جومات ختلی غر کې نه دی دا جومات د غر شاته او د دې شاته دا بیعت شوی غر ته نه دی چې جومات ښکاره شو را کوټې جومات ګیر دی زم رنګ یې ولا ورکړی دی دغه ځای کې نو انصارو بیا په دریم بیعت کې په 12 د نبوت رسول الله مبارک د هجرت دعوت ورکړ او دا انصار ولې دلادر مسلمانېدل ځکه دې انصارو د یهودیانو نه د نبي آخر زمان صفتونه ولیدلي چې د آخر زمانې پیغمبر به راځي او داسې وایي نو چې انصارو ولیدل او خدا همغه چې هغه صفتونه مو اورېدل نو به دې ایمان راوړو او چې چا ورته صفتونه کول هغه ظالمان پاتې شو د دوی مشران مړه شوي په بوعاس کې ټول کشران پاتې او د یهودیانو مساډیر جمع دي مشران یې جمع دي ابوچته د خپل کشرانو ته حق خاو هغه دا غنل چې موږ یادو دغه هغه صفتونه نشته هغه بل دی دا هغه ممکن راځي دا په قریش او عربو کې بدل دروغ به وي کتمان بین النصوص وکاو قانون داري دا کشران گزاره کوي خدا مشران د چا مشري نه ماني ورپسې شاه وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا النجم اصل کې مخکې ویل ته ابن قیله وي دا دو قوم یو ته اوس بل ته خزرج وي او چې رسول الله مبارک راغی دین نصرت وکاو نو بیا ورته انصار وي اول الذين آووا ونصروا واشرف کې الله ذکر کوي ها وحدثنا احمد بن صالح خبر ولما کړي دي ها قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال اخبرني عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك ان عبد الله بن كعب وكان قائد كعب حين عمي قال سمعت كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه يحدث حين تخلف عن النبي صلى الله عليه وسلم في غزوه تبوك بطوله قال ابن بكير في حديثه ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليله العقبه حين توازنا على الاسلام وما احب ان لي بدر اذکار دی پناس کې منها مشهور دی بس اعتبار مشهور دی بس شهرت تا جبنا مشهور په ثواب باندې کېږي خدای نه خو ما د فارغ ولې ځکه هغه د مال تقدم په اسلام سبب هغه د انصار او د ایمان سبب اګه نه وی شوی پیغمبر مبارک نه راغلی نو بدر باندې نه وی شوی نو ارجع په دې کې خپل یو محبوبیت دی ها وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال كان عمرو يقول سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وهم يقول شهد بي قال يا عقبة قال ما حرم البراء بن عمرو وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام ان رجلين اخبرهم قال قال جابر رضي الله تعالى عنه انا وابي وخالد من اصحاب العقبة وبه قال قال اخبرنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا ابراهيم بن شهاب عن عمه قال اخبرني ابو ادريس عن عبد الله ان عباده بن
الصامت رضي الله تعالى عنهما وعنهم من الذين شهدوا بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من أصحابه ليلة العقبة يوم عقبة بالماميو والبسيشة أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوله عصابة من أصحابه تعالوا بايعوني على ألا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوني في معروف فمن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيء فعوقب به في الدنيا فهو له كفارة ومن أصاب من ذلك شيء فستره الله فأمره إلى الله إن شاء عاقبه وإن شاء عفا عنه قال فبايعته على ذلك. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس بن يزيد بن أبي حبيب لنا من خير عن الصنابحي عن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه أنه قال إني من النقباء الذين بايعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال بايعناه على ألا نشرك بالله شيئا ولا نزني ولا نسرق ولا نقتل النفس الذي حرم الله إلا بالحق ولا نتهم ولا نعصي بالجنة إن فعلنا ذلك فإن غشينا من ذلك شيئا كان قضاء ذلك إلى الله. باب تزويج النبي صلى الله عليه وسلم عائشة وقدومه المدينة او بیا د هجرت ته فورا پس د عائشې صدیقې واده شوی دی. وبه قال حدثني فروه بن المغراء قال حدثني علي بن مسلم عن هشام بن ابي عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت تزوجني النبي صلى الله عليه وسلم وانا بنت 6 سنين. دا شپږ او بل ځای کې نه نو دا تزوج د نکاح معنا بواله کویدن معنا بواله او هرکس هذا واده په معنا سره ونزلنا في بني الحارث بن الخلل فوعدت فمرق شعري فمرق شعري دسر وختم ورجيدا نو كامل شو دما جمعه سره جمعه چې وته وي لګون دی وختم پاتې شو بسر کې باقي ورجيدا نو راتلو کلمه مور دما عمرمان واني لفي ارجوحه او ما په ارجوحه انګلا ارجوحه پیژنه د ماشومان یو شی جوړ کړي یو طرف ته نصیب البلخوا او کته پورته کی یو ماشوم کته شي بل وجت شي او بل کته شي بل وجت شي بیکو تا وای تاسو بیکو با جوړیا چې خلک کوي مې چې وباسي دې یو باندې چې دا کوم وخت نه راځي اوره بیکو وته په بیکو خلک مې چې وباسي قیمت په وباسي استاد جی اور دسوي ابا جوړې اما ته پتا استاد دا کو استاد جی په معنا د امام دی په کې ګما نو حاصل خبره څه جو هغه تاسو یو قسم دی تاسو یو قسم دی نو دې په هغه ورجو حق یوما ګور ماشومه عمر کم نه هغه څه شي وما هي ساحه صواحب ولدي ما مرکز جمل صاحب الدنيا وسالخت بقرى بعد اوازك جاشا فاتيتها ما ادري ما تريد ما تبجر ما سكي فاخذت بيدي حتى اوقفتني على باب الدار او دي كراتي يوم سليم رانا او دي بيا دوله اكلما ديوين ظلما شابتي واني لا سرگي ويكون هجو انت ما شمال لو بكي سرگي حتى سكن بعض نفسي سامع لك قلال شوا ثم اخذ شيئا من ماء فمسعت به وجهي ودعوا من سليم وسرى عندما سر ثم ادخلتني الدار بين نسوة من الانصار في البيت وقلنا على الخير والبركه جئت على الخير والبركه وعلى خير طائر حسيت وفخه سرالي مارغه باندې باندې خلک پالینه ولا واسلمت دي رخصت توس بارم واستحنا من شاني اغي دمان شان اسلام وقرا النور الدوليه كنا ویرانا جوړ کړه فلم يرعني وما هيبت رانا مغدا النبي عليه السلام دو حد صح وقت داخل شو وليه توس بارم او دغرت بنت 9 سنين يا ده شو خبر وربسيش قال حدثنا معلم قال دي كتابيلات تبينا عمر عائشه صديقه دون نو ډیرو او الوفات مخکې تل لکه د پدې اتفاق د عائشه صدیقه واده د هجرت نه پس شوی پړو می کال شوی او پدې اتفاق د نه هوا او پدې اتفاق د حضور پاک پر اساس د هجرت وفات دي نو ښکارا خبره وا چې نه هغه او سره جمع ته نه جوړ شو نو تعویلات نه دي په کار باندې حضرات وینا دا ډیر عمر او فلان تعویلات په د عربو قانون دا چې نه هو د الله سودا توبه ودی دي پیغله بشوي
چې پیغله شي بس ودې دي شي دا خو د هغوی کې څه دی دا خو د هر وطن خپل رواج دي نو د هر وطن هغوی کې دا رواج هم نو چې د سړي عمر ډېر دی که کم دی حضرت عمر څونه عمر و او د ام کلثوم بنت علي څونه عمر او دا په نکاح کړی نو عربو د هر وطن زموږ په وطن کې اوس دا رواج نشته موږ ته ناشنا ښکاري عربو کې دا رواج و په دې به هېڅ پابندي به نه وه چې جنۍ به پېغله شوه و ان اگر که د 9 کالو به دا توبه وه بس واده به شوه او که سړی او اتفاق به و د پلار او د مور او د جنۍ او د خاوند نو سړی خو دې د 80 کالو د 70 کالو خو دې و هېڅ پروا نشته او شریعت کې په دې کې څه تاوان نشته دی لو ورپسې حسين بن عروة عن أبي عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها أريدك في المنام مرتين أرى أنك في سبيل هذه امرأتك فأمسكونها فإذا هي أنت فأخرجي وهذا من عند الله يمليه وبه قال حدثني عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن إسحاق کټه کټه ټکی پټه مضبوط سره کې جبري ته څه کول کې اصله تر کې تاسو ها وعده کړې بیا په دا ټول چل وردي ها ډېر لږ کواله په جوړې ده په دې نه دې لکار نه یا د پرې د څنګه زور سبا ته نه وکړه دغلا چا دې جبري چاته ولې زور چل وردي غریب کې زور نشته Beko wala rare, ada saya beko ke zor diri kana tahu itu, mat kita. عن أبيه قال توفي الخليل قبل مخرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة ب3 سنين قبل فلبث سنتين وقريبا من ذلك ونكح عائشة رضي الله تعالى عنها وهي بنت 6 سنين ثم بنى بها وهي بنت 9 سنين فأهلت النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه إلى المدينة. هجرت رسول الله مبارک پر بیرول کې شوی دی. اوس یو خبره تاسو ته کوم بنیادی زموږ د هجرت تاریخ نو حرم نه ولې شروع دی دا تاریخ د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې مقرر شوی مخکې نو د عمر صاحب زمانه کې په دې میټینګ کې چې یو خپل تاریخ مقرر نو دا پورې لا هجرت تاریخ نو صاحب من ویچاوي وی دغه نه مشهور کو دا پیغمبر مبارک د پیدایش نو دا راز شو دا خدای عیسایانو سره تشبیه ده نو چاوي چې د نبوت د مشهور کو چې کله نبوت ملاوي چاوي د وفات د مشهور کو نه د غوړت ما جوړاوي نبوت باندې صدقات مالګرو دغه راغلي وره راغلي و او بیا په کې چې مشورو کې د هجرت د مشهور کو د هجرت د سفر داسې دی چې دا د اسلام د تقویت سفر دی او دا د اسلام د امارت د قیام سفر دی حکومت اسلامي او د پیغمبر تقویت وسره راغلی دی نو د هجرت داخلي هغه د نبوت کې ورجا دا هغه ښکاره خبره چې پیغمبر مبارک د نبوت ملو شوی دی او دا بس په دې فیصله شوه نو بیا هجرت ور ربیع الاول کې محرم یې ولې غوړه کړ نو یو وجه دا و چې په اشهر حرم کې محرم د ربیع الاول اشهر حرم نه کنه او دویم دا چې رسول الله مبارک صحابه او تا ویلو په محرم کې تاسو دې ځکه چې حج کې حج خلاص شو او په محرم کې وتوی للحج 12 هجری و بیعت عقبه شو په الحج کې نو 12 پسې فورا کوم نبوي نو بیا پسې فورا په محرم کې 13 نبوي شروع شو یاد لرئ دا کنه 13 نو په محرم کې رسول الله مبارک صحابه ته ویل نو د محرم نه د صحابه ذهاب او تمهیدات د پیغمبر مبارک د تلو شروع شوی او اشهر حرم کې محرم نه شروع کړه هجري تاریخا ورپسې شاه قال عبد الله بن زيد بن ابي هريره رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم لولا الهجره لكنت امرا من الانصار وقال ابو موسى رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم رايت بالمنام اني مهاجر مكه الى ارض بها نفر فذهب وهي الى پیغمبر خوب وحی و زمان و مکان به کله خفاق ولله را ولیات دي کنه وې د ما خیال دار کدا به یمامي یا حجر په یمن کې ناګانا مدینه و یثرب و شابه به قال حدثنا حميدي وقال حدثنا سفيان قال حدثنا وقال سمي بابا يقول عمر خباب رضي الله تعالى عنه فقال هاجرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نريد وجه الله وقالوا على الله ومنا هم ولم يأخذ من اجله شيئا مصعب بن عمير الخدري ومحمد وتركنا من فقلنا اذا قضينا بها رسول فلتجناه واذا قضينا رجليه فدرسوه فامرنا رسول الله صلى
عليه وسلم أنه قد رأسه ونزل على رجليه شيء من إذخر ومنا من أين عنده سمعته فهو يكذبها. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن رشيد عن يحيى عن محمد بن إبراهيم عن علقمة بن وقاص وقال سمعت عمر رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الأمر بالنية ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها وامرأة يتزوجها وهجرته إلى ما هاجر إليه ومن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. وبه قال حدثنا إسحاق بن يزيد الدمشقي قال حدثنا يحيى بن حمد قال حدثني أبو عمرو الأوزاعي عن عبد بن يزيد وعبد عن مجاهد بن جبر المكي أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما ومن كان يقول لا هجرة بعد الفتح. هجرت من مكة وليه؟ ذكر مكة دار إسلام شو دار أمن شو هجرت قوية دار حرب نكى إشارة دي تشو إذا بقول دا قيامت قيد بلغو قيامتنا أغيب بولي دار إسلام بتحضير له يا خبر أو بيمها دار يمان بني دار يمان لإله بقريش الكنوي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف ده إشارة لغوري اگر کتاب ویتا ہوئی وہ اشارہ دا شابت ہے. به قال حدثني الأوزاعي عن أبي بن أبي رباح قال سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها مع عبيد بن عمير الذي فسألناها عن الهجرة فقالت لا هجرة اليوم كان المؤمنون يفر أحدهم بدينه إلى الله إلى الله شابت ہے. فيبتلى عليه فأما اليوم فقد أنزل الله الإسلام واليوم يأخذ ربه حيث جاء ولكن جهاد ونية. وبه قال حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا ابن نمير قال حدثنا قال هشام فأخبرني أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها ومن سأل قال اللهم إنك تعلم أنه ليس أحد أحب إلي أن أجاهده بك من قبل اللهم فإني أظن أنك قد وضعت الحرب بيننا وبينهم وقال أبو يزيد حدثنا هشام عن أبيه قال أخبرتني عائشة من قوم كذبوا نبيك وأخرجوه من قريش. وبه قال حدثني مضر بن الفضل قال حدثنا روح قال حدثنا هشام قال حدثنا إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم 40 سنة ومكث في مكة 13 يوحى إليه ثم أمر بالهجرة فهاجر 10 سنين ومات وهو ابن 63. وبه قال حدثني مضر بن الفضل قال حدثنا زكريا بن إسحاق قال حدثنا عمرو بن دينار عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة 13 وتوفي وهو ابن 63. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن ابي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن عبيد علي بن حنين عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم جلس على المنبر فقال ان عبد الخير والله بين ان يؤتيه من زهرة الدنيا ما شاء وبين ما عنده فاختار ما عنده فكان ابو بكر وقال بدينا بابائنا وامهاتنا فعجبنا له. وقال الناس انظروا الى هذا الشيخ يخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم خيره الله بين ان يؤتيه من زهرة ابو بکر کوئی جو جاری عبد نمرات مو عام عبد یو مثال ورکړي اب کوئی جو جدا دار یاد ای ها وهو يقول بدينا بابائنا وامهاتنا فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو المخير وكان ابو بكر واعلمنا به. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان من امن الناس علي بصحبتي كم صحبت ده هجرة الله قرآن شريف کے إذ يقول لصاحبه إشارة وذكر صاحبه لفظ بل مرگری دا صاحبه خدا اللہ لفظ دے دا دیر بے منقبت دے او دا شیطان وی دا سخبر وی کدی دا پیغمبر مبارک مرگری دی پغار کے دا یوسف علیہ السلام سر مشرکان مرگری اپجیل یا صاحب السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. أم وایو جبلیانو نه پويږي هغه ته نسبت په صاحب السجن کړي د جیل مرګري او دلته صاحب الغار نه دی اذ يقول لصاحب الغار بلکې اذ يقول لصاحبه لفظ المکه اسمان پر دعا وکړي. نو دا ډېر لوی خبره ده الله دا طرفنا ورپسې ابو بکر صدیق په یو ارمان په پړه پاتې بس تمام نور ټول ارمانونه د رسول الله مبارک سره خپل پوره کړی دي یو په پړه پاتې دي ادا چې ارمان چې پیغمبر علیه السلام زما جیب خپل جیب وګړي سماته لکه سړی چې ضرورت چې خپل جیب ته لاس وردن لګي نو چا سره سلام مسلات نه کوي خپل جیب نشیر او باز چا سره سلام مسلات نه کوي او جیب ته لاس وردن نه کوي او شی ته راو باسي
دقسې وي ارمان چې د رسول الله مبارک زما جیب ته دغسې لاس ورننه کولې او نه ما سره بل سره سلا نه کولې دغه یو ارمان مې په اړه باندې تاسو پوه شئ تاسې جیب احسان وی او بیا څه وایي امن الناس علیه فی صحبته و ماله ابا بکر او بلکې بل ځای فرمایي وی د چا احسان په ما نشته چې په چا په ما احسان اوله ما دنیا کې پوره کړی دی یو ابوبکر پاتې دی د هغه احسان زما غاړه کې پروت دی هغه له به د هغه د احسان بدل الله د قیامت پر ورځ ورکوي څومره لوی شخصیت ورپسې شه لاتخذت ابا بكر الا خلة الاسلام لا تبقين في المسجد خوفا خلة الاسلام خوفا یو د ده خوف یې پرېښود یو دا کړکۍ یو باب د عظیم دی بل ځای کې راځي د ارجح بل یو منقبت دی نو دا بل حدیث وړي روږد دی دا به سبب ووایو انشاءالله